زموږ د علاقې د بلوچستان د نوخاس ضلعې ډي سی ایاز مندوخیل نو دا تاریخونه او دا شعرونه ټول هغه یې لیکلي دي او بل دا خبره ده چې دی 1613 کې پیدا شوی او 1691 کې وفات شوی دی خوشحال بابا مخکې چې کوم دا ګنبد و دا لکه دې باندې دا اوس نن سبا کوم ګنبد دی دې نه مخکې بدل ګنبد و هغه هم دغسې دغه کې و ډیزاین کې خو هغه یې غټې غټې جالۍ پکې لګېدلې وي خو بل یو وړه غوندې دروازه وه په هغه به سړی را دننوتی اوس خو لکه مزار خو ښه جوړ دی او لکه ډېر خلک هم دې ته راځي لرې لرې نه بهر ملکونو نه هم راځي پاکستان ګوټ ګوټ نه خلک راځي سیل دپاره راځي او بل دا چې خوشحال بابا د کوړي نه وال دی تر بله کوړي نه چې دی هغه وخت کې د هندوستان نه والې تر افغانستانه پورې بالکل خپل هغه سپا سالار او خپل هر څه ورسره د بیا وصیت مطابق یې د کوړي دغه ته دا خپل وصیت داسې پرېښود چې یاره تاسو ما داسې ځای کې ښخ کړئ چې د هغه مولو هغه څنو کپۍ ګردام په ما نه پرېوځي که نه نو هغه وخت کې دغه د کوړي د جي ټي روډ چې کوم و دې باندې به قافلې تلې راتلې او بل دا چې د خوشحال بابا دا ځایونه ډېر خوښ و دی به ګرځېدو خپل آسونه او خپل بازونه او ښکارونه دا به یې ټول او اخري دلته کې دفن کړو دا قبر چې تاسو وینئ دې باندې دا کومه دغه چې لګېدلي ده دا بکسر دا بکسر ته د افغانستان نه ظاهرشاه باچا راستولي ده دا دوه راغلي وو د موږ یو مشر هغه دا ما ته خبره کوله چې یاره دا د غوانو ګاډي کې راغلي وو کپونه راغلي وو د غوانو ګاډي کې راغلي وو په هغه وخت کې نو دا یو یې دلته کې موږ ته پرېښو او بل یې یوړلو رحمان بابا ته پېښور ته هلته په هغه باندې هغه دا د ای دې طرف نه یو تحفه و دی د خوشحال بابا د تاریخ نه تاسو څه دغه یې چې یاره دی چې دی نو دی خپل شاعري چې دی نو کله داسې شروع کړې وه پښتنو دغو کې دی څنګه لکه ما خو دا اورېدلي چې یاره دی په دې خپل شاعرۍ په بنیاد باندې چې دی نو دی د پښتنو دپاره ډېر جنګ کړی او د مغل خلاف دی ډېر جنګ کړی نو د دغې باره کې به تاسو روشنایي واچوئ نه یوازې ګوره داسې نه ده چې دی یوازې یا پښتنو دپاره دا ټولو مسلمانانو دپاره دی یو وادي یو پیغام لکه داسې یې پرېښی دی چې هغه وخت کې دا نه چې صرف دلته کې مغول وو دلته هغه وخت کې انګریزانو مو د هغوی خلاف هم د ډېر جنګونه کړي بلکې پښتنو ته خاص کر د ډېرو خلکو په بد نظر کتلو نو ده لکه دا دغه کولو چې یاره تاسو ټول یو شئ ټول مسلمانان یو شئ او یو بل سره په اتفاقي دا نفاق او دا پرېږدئ د یووالي اواز یې اوچت کړی او لکه دغه کې بس دی صرف صحیح دی جي صحیح شو جي خوشحال شوم چې تاسو سره ملاو شوم تاسو د خوشحال خان بابا دغه موږ سره وکړو لکه ډېر پښتانه وروڼه زموږ مسلمانان وروڼه زموږ چې دي نو هغوی د دی د تاریخ نه خبر دي د مزار یې نه کتلي نو ما وی چې یاره ړکې مې یو دغه تېر شو چې راشو دلته کې د مزار د دی وګورو چې هغه وروڼه چې کوم زموږ بهر ملک کې دي هغوی باندې خو دا ویډیو ډېره مزیداره لګي ما چې یاره دا ټول پښتنو ته د خوشحال خان بابا دا مزار ورته وښیم ستاسو جي ډېره مهرباني ډېره شکریه جي ډېره مهرباني